السلام علیکم، زه ملیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. په دې هیله چې ټول روغ اوسئ. د جاواسکرپټ د کلاس لومړنۍ ویډیو ده او په دې ویډیو کې به موږ او تاسو انټروډکشن کوو. دلته زه تاسو ته د جاواسکرپټ تاریخ او نور شیان نه تدریسوم، بلکې جاواسکرپټ څه شی دی، څه لپاره استعمالیږي، موږ یې ولې زده کړو. پر دې شیانو بحث کوو. هغه څه چې ستاسو ذهن کې شاید وي او څه یو سوال غوندې موجود دي، هغه به زه تاسو ته په دې کلاس کې حلوم. نو راځو انټروډکشن ټو جاواسکرپټ دی. لومړنۍ خبره دا ده چې جاواسکرپټ مونږ سره ویب بیسډ سکرپټینګ لنګویج دی. مونږ سره د ویب سایټ لپاره دوه قسمه لنګویجز دي چې یو مونږ سره کلاینټ سایډ سکرپټینګ لنګویج دی او بل مونږ سره سرور سایډ سکرپټینګ لنګویج دی. لومړی راځو کلاینټ سایډ سکرپټینګ لنګویج ته. که چیرته یو یوزر راشي او زمونږ سرور ته ریکویسټ وکړي او هغه نه یو فایل وګوري، نو هلته کتل کیږي چې دغه یوزر په کار څه شی دی. که چیرته یوزر چې ریکویسټ کړي هغه کلاینټ سایډ سکرپټینګ لنګویج وي، نو هغه فایل راخیستل کیږي او یوزر ته ورکول کیږي. هغه ترې کولی شي په خپل براوزر کې کار واخلي. چې دغه سکرپټینګ لنګویج مونږ سره یو وی بی سکرپټ دی او بل مونږ سره جاوا سکرپټ دی. جاوا سکرپټ نن سبا ډیر زیات مشهور دی او ډیر زیات هم استعمالیږي. بل مونږ سره لکه څنګه چې تاسو ته ما وی چې سرور سایډ سکرپټینګ لنګویج دی. نو دلته هم که چیرته یو یوزر سرور ته ریکویسټ کوي، نو کله چې سرور ګوري چې د یوزر نه د څه لپاره ریکویسټ راغلی، که چیرته دغه ریکویسټ د سرور سکرپټ لپاره وي، نو هغه یوزر ته نه لیږل کیږي، بلکې هغه همغلته سرور کې رن کیږي او کوم څه چې یوزر ته ورکول کیږي هغه یو HTML کوډ وي. یعنی لنډه دا چې د کلاینټ سایډ سکرپټینګ لنګویج یعنی جاوا سکرپټ چې دی دا چې استعمالیږي براوزر کې د یوزر سره استعمالیږي، او سرور سایډ سکرپټینګ لنګویج دا چې استعمالیږي سرور کې استعمالیږي، همغلته رن کیږي، ایگزیکیوټ کیږي او د هغه په بدل کې یوزر ته په HTML شکل باندې فایلونه او یا هم ډاټا ورلیږل کیږي. نو دا دوه مونږ سره مهمه خبرې دي. په سرور سایډ لنګویج کې مونږ سره ډیر زیات دي. PHP د مونږ سره ASP.NET دی، پایتون دی، Node.js دی، Ruby دی او جاوا دی. دا مونږ سره هغه لنګویجز دي چې سرور سایډ کې استعمالیږي. اوس راځو چې یوز اف جاواسکرپټ ان ویب څه شی دی. یعنی په کله چې موږ ویب سایټ جوړو په هغه کې د جاواسکرپټ استعمال څه شی دی. لکه څنګه چې تاسو دا جمله ګورئ، جاواسکرپټ از ایونت بیسډ پروګرامینګ لنګویج. یعنی جاواسکرپټ چې دی دا ایونت بیسډ پروګرامینګ لنګویج دی. یعنی کله چې یو عمل واقع کیږي هغه عمل ته په کتلو سره دا ریاکشن ښیي. څنګه ریاکشن ښیي؟ دلته تاسو ګورئ کلیک دی. کله چې موږ ماوس باندې کلیک کوو، نو په دغه کلیک باندې موږ کولی شو د جاواسکرپټ واسطه یو عمل تر سره کړو. مثال زه وایم چې کله هم زما پر ویب سایټ باندې کلیک وشي، نو هلته د یو میسج شو چې هغه موږ کولی شو د جاواسکرپټ په واسطه تر سره کړو. او یا زه وایم چې کله ډبل کلیک کیږي نو باید څه وشي، او یا چې کله رائټ کلیک کیږي باید څه وشي. کله چې ډریګ اینډ ډراپ کیږي یعنی څوک چې یو فایل راخلي او براوزر ته ډراپ کوي نو بیا څه وشي. ماوس اوټ چې کله یو ځینه زموږ ماوس لري کیږي باید څه وشي. ماوس اوور دی مونږ سره چې کله ماوس زی یا راځي باید څه وشي. کیبورډ کې مونږ سره لکه کی پریس دی چې کله مونږ یو بټن پریس کوو باید څه وشي. او کیاب دی مونږ سره کله چې مونږ کی پریس کوو بیرته خوشی کوو باید څه وشي. سکرول دی مونږ سره کله چې مونږ خپل براوزر یا خپل وینډو سکرول کوو نو باید څه عمل واقع شي. ریسایز دی مونږ سره کله چې یو څوک خپل وینډو ریسایز کوي، زمونږ ویب سایټ خلاص کړی باید څه وشي. لوډ دی څوک چې زمونږ ویب سایټ خلاصوي باید څه وشي، او چې کله څوک زمونږ ویب سایټ بندوي باید څه وشي. له دې نه علاوه نور هم ډیر زیات دي چې هغه به مونږ رو مخته ځو ګورو. نو د دغه شیانو هندل کولو ته او دغه ته یو عمل جوړول او دغه څخه کار اخیستل ته مونږ د جاواسکرپټ څخه کار اخلو. دلته اوس خبره ده چې what is JavaScript used for. JavaScript څه شیان لپاره استعمالیږي؟ لومړی چې موږ سره کوم دی هغه ویب ډیولپمنٹ دی چې دا به موږ په همدې کورس کې مخته وړو. بل موږ سره ډیسکټاپ اپ ډیولپمنٹ دی چې دا په واسطه موږ کولی شو ډیسکټاپ اپلیکیشن یعنی د کمپیوټر لپاره اپلیکیشن هم جوړ کړو. او بل موږ سره موبایل اپ ډیولپمنٹ دی چې د موبایل د اپلیکیشن جوړولو لپاره هم له JavaScript څخه کار اخیستل کیږي. اوس ویب ډیولپمنٹ لپاره چې کوم شیان چې موږ باید زده کړو هغه موږ سره لومړی خو جاواسکرپټ دی چې هغه به موږ زده کوو. د هغه نور سره دی یو مشهوره لایبرري چې جکیوري ده، دا له جاواسکرپټ زده کول نور څه موږ کولی شو دا هم زده کوو چې دا ډیر زیات ګټور دی. د دې چې کوم پلګنز دي هغه ډیر ښکلي دي او موږ کولی شو ډیر غټ غټ کارونه په کم وخت کې ترسره کړو. انګولار جیز دی موږ سره، ریاکټ جیز دی، ویو جیز دی او نوډ جیز دی چې دا موږ سره د سرور سایډ کار هم ترسره کوي. نوډ.js
نو دا ټول موږ سره د JavaScript لایبرریان دي چې کله موږ JavaScript زده کړو بیا موږ کولی شو دا په اسانۍ سره زده کړو او له دې څخه موږ کار واخلو. له دې نه علاوه what can we do after completing this course کله چې موږ دغه کورس مکمل کړو زه چې تدریسوم تاسو ته له دې نه وروسته بیا موږ څه کارونه کولی شو. دغه لاندې کارونه موږ کولی شو ترسره کړو چې ډراپ ډاون مینو دا موږ کولی شو ډراپ ډاون مینوګانې جوړې کړو، انیمیټډ سلایډرز جوړ کړو یعنې کوم سلایډونه جوړ کړو چې انیمیټ کیږي، میپس واخلو، چارټس اینڈ ګرافز جوړ کړو، پاپ اپ وینډو جوړ کړو، زوم افیکټس دي موږ سره ایډو پلایرز جوړولی شو، کیلنډر جوړولی شو، اکارډینز جوړولی شو. دا ټول بیا موږ عملا وشو او کېدلو نو موږ په دې باندې پروجیکټس کوو عملا بیا تاسو په پوهیږئ. ویډیو پلایرز جوړولی شو موږ، انیمیټډ ګیلریز جوړولی شو، فارم ویلیډیشن د دې لپاره ډیر زیات استعمالیږي اکثره ویب سایټونو کې یعنی اکثرو کې نه زیاتو کې چې استعمالیږي نو JavaScript تر ټولو زیات استعمالیږي هغه موږ سره فارم ویلیډیشنز دي چې موږ کله یوزر نه ډیټا اخلو د هغه د ویلیډ کولو د هغه د جوړولو یا د هغه د ترتیب یا تصفیه کولو لپاره موږ کولی شو د JavaScript سره په غټه طریقې سره کار واخلو. اوس prerequisites before learning JavaScript چې یعنی کله چې موږ JavaScript زده کوو له دې نه وړاندې باید زموږ څه زده وي. HTML5 باید زموږ زده وي او CSS3 باید زموږ زده وي، یعنی دا دواړه شیان چې زده وي موږ کولی شو JavaScript زده کړو او له هغه نه کار واخلو. که دا زموږ زده هم نه وي موږ دا زده کولی شو دې کې څه مسله نشته، خو چون موږ ویب ډیولپمنټ لپاره استعمالوو نو پکار ده چې زموږ دا دواړه زده وي او دا به چې کله موږ JavaScript استعمالوو نو موږ د دې دواړو سره په استعمالوو چې دا دواړه موږ سره نه وي موږ JavaScript دلته موږ نه استعمالوو. نو چون موږ ویب ډیولپمنټ زده کوو نو تاسو لومړی HTML5 زده کړئ چې په دې باندې هم ما مکمل کورس کړی دی. CSS3 زده کړئ چې دا تقریبا ابتدایي درسونه ټول خلاص شوي دي، ورو روان یو لخر اډوانس ته ځو او له هغه نور موږ سره دغه JavaScript شروع کیږي او په دې باندې موږ کار کوو. اوس کوم سافټویرونه چې د دې لپاره استعمالیږي سافټویر ریکوایرمنټس دي هغه موږ سره یو HTML کوډ ایډیټر دی یعنی هغه ایډیټرز کوډ ایډیټرز چې موږ په هغه کې HTML کوډ لیکو هغه پکار دی موږ سره، او یو ویب براوزر پکار دی چې موږ کوم کوډ کوو هغه پکې وګورو. او HTML کوډ ایډیټرز موږ سره ډیر زیات دي. نوټ پیډ دی چې دا موږ سره هر وینډوز کې موجود وي، هغه علاوه موږ سره نوټ پیډ پلس پلس دی، دا آیکن دی تاسو کولای شئ سرچ کړئ. زه د یو لینک تاسو ته په ډسکرپشن کې پرېږدم، هلته کولای شئ دغه ټول سافټویرونو لینکونه ترلاسه کړئ. بل موږ سره اټوم دی، دا موږ سره د اټوم هغه لوګو ده. بل موږ سره سبلایم دی، دا هم تاسو استعمالولی شئ. ویس کوډ دی، دا هم تاسو استعمالولی شئ. براکټس دي موږ سره، دا هم تاسو کولای شئ د HTML CSS او JavaScript د کوډینګ لپاره استعمال کړئ. او ویب براوزرز هم موږ سره ښه ډېر دي، ګوګل کروم دی، موزیلا دی موږ سره، سفاری دی او همدارنګه موږ سره میکسټن دی چې تاسو کولای شئ له دې څخه کار واخلئ او خپل دغه درس او خپل دغه کارونه مخته یوسئ. نو دا هغه د JavaScript Introduction او د دې لپاره څه شیان د موږ ضرورت لرو هغه وو. نو خدای دې وکړي چې په دغه شیانو تاسو سر خلاص شوي او تاسو پوه اوسئ چې موږ JavaScript څه لپاره زده کوو. باقي دغه سافټویرونو دغه براوزرز لینکونه لاندې ډسکرپشن کې یو لینک دی هغه ته ورشئ، هلته د ټولو لینکونو او دغه ویډیو مکمل ډسکرپشن پروت دی، تاسو کولای شئ هغه وګورئ او ګټه ترې واخلئ. تر بیا چې زه راځم تاسو په خدای سپارم، ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.